او یو غزل غواړي چې ټول غزل دې خوند کوي مزه کوي مثال د سیند په غاړه خوند کوي مزه کوي مثال د سیند په غاړه چې تا مې غوړولې راته شان د سیند په غاړه او یوه جوګه زما وي بله ستا مې وخت ولاړ وي یوه جوګه زما وي بله ستا مې وخت ولاړ وي چې دواړه زنګېدلې په یو ټال د سیند په غاړه زه تا ته به د زړه حالونه وایم ته به ماته زه تا ته به د زړه حالونه وایم ته به ماته او موږ دواړه به یو بل له ګورو فال د سیند په غاړه او اوس درمان صاحب ته اشاره چې اوس هم یې په سینه خور کړم د شپې چې کټ کې سموم اوس هم یې په سینه خور کړم د شپې چې کټ کې سموم راغلی هغه تا چې رومال د سیند په غاړه او په سپین او سور رخسار یې نو پټه اسماني رنګ یې نازک صاحب په سپین او سور رخسار یې نو پټه اسماني رنګ یې او په ځمکه مې لیدو د بوډۍ ټال د سیند په غاړه په سپین او سور رخسار یې نو پټه اسماني رنګ یې په ځمکه مې لیدو د بوډۍ ټال د سیند په غاړه او دا ستا د میخکي او د مصره غوندې رڼا وه دا ستا د میخکي او د مصره غوندې رڼا وه او ماهي ته چا ګل کړې او مشال د سیند په غاړه سپوږمۍ چپې چپې شوه د اوبو د سر د پاسه سپوږمۍ چپې چپې شوه د اوبو د سر د پاسه چې ښکل مې کړو د سپینې زنې خال د سیند په غاړه راهي صاحب ډېر ښه ملګرو خبر نه یې که نه نه راپورې خاندې ملګرو خبر نه یې که نه مه راپورې خاندې په خوا کې د جانان یو څه حال د سیند په غاړه او د تندر د اواز سره یې ټینګه غېږه راکړه د تندر د اواز سره یې ټینګه غېږه راکړه باران چې ورېدو د په شکال د سیند په غاړه دا په ډېرو خلکو تېر شوي بیا یې د تندر د اواز سره یې ټینګه غېږه راکړه باران چې ورېدو د په شکال د سیند په غاړه او مدیر صاحب مخکرۍ ده چې کشتۍ به د کاغذ دی جوړولې چا دپاره کشتۍ به د کاغذ دی جوړولې چا دپاره او راهي نن به دې ګورم د کمال د سیند په غاړه